یو سړی چې دا وګړي چې ما رسول الله صلی الله علیه وسلم شروع شي نو هغه فضایل هغه آیاتونه او احادیث ګوره چې هغه رسول الله په مینه کې راغلي دي قرآن کې رب العالمین فرمایي قل دې خلکو ته وایا که تاسو پلارونه او تاسو بچي او تاسو ورونه او تاسو بیبيانې تاسو خاندان او تاسو تجارتونه او تاسو د بنگلي تاسو ډیر محترم دي الله او د الله رسول او د جهاد نه د الله د قهر انتظار وکوي یو طرف باندې څنګه کور دی بچیم دی خزه دا تجارت دی بنگله دا بلډینګ دی پلار دی ورونه دی شهرت دی او بل خو د محمد رسول الله سنت ته چې موږ راواقصو د مو ارسه پری خودل د الله د قهر نه موږ بچو که چیرته مو هغه راواقصو د مو پری خود رسول الله مو پری خود به د الله عذاب له انتظار وکړ دی دا ایتونه کتر وکړ دی قرطبی د آیت په تشریح به دا خبره ذکر کوي فيه وجوب محبت الله تعالی والرسول دا آیت دلیل په دې خبره باندې چې د الله او د الله د رسول سره مینه فرض ده ضروری ده لازمي ده واجبي ده حدیث کې راځي امام بخاری مسلم پر روایت انس بن مالک نقل کړی دی لا يؤمن احدكم رسول الله فرمای بتاسو کې به هیڅ څوک د ایمان ولا نشي حتى اكون احب اليه من والده وولده والناس اجمعين چې دې انسان له د بلار نه د بچی نه د ټول انسانانو نه محترم نشم د انسان د عبادت خوند باندې پیدا کیږي بل حدیث کې راځي رسول الله فرمایي دا درې خونه چې بچا کې موجود شو د ایمان خوند به معلوم کی ان يكون الله ورسوله احب اليه مما سواهما چې الله رسول ورته ارسنه محترمي داغه خبر او داغه سنت یو سره د چا سره مینه نه ساتي مگر خالص الله د رضا لپاره او دا کوپر او درسه بد او رن تمامي کې ته دا ګمان کې لکه سړی چې ور کې غورځيږي وي دې سړی د ایمان خوند وکړو د شنه چې موږ له نور شي ډیر محبوبي عباس بن نقل لي د رسول الله کاکا دی دا رسول الله فرمایلی دی چې د ایمان خوند هغه چا وکړو رضی بالله ربا چې په دې خبره باندې راځي چې الله زما رب دی او بالاسلام دینا او په دې راځي چې اسلام زما دین دی او محمد الله رسول دی عليه الصلاه والسلام انس بن مالک فرمایي ډېر نشه خبره ده دله متوجه شي ویو سره راغی رسول الله لوي چې متى الساعه دا خبره شومه جامعه خبره ده یا رسول الله قیامت به وخت قال الله نبی ورته وی لکه مرشي تا ورته تیارې کړې دي رسول الله مقصد به دې خبره کې دا نو چې الله دې برباد کا د زموږ سوسو د اسلام موافق مخالف وي چې لګه خوار شي نو الله نبی ورته ویل شي مرشي سدي ورته تیار کړې دي هغه وینم ورته منځونه او نه روزي لیکن الله رسول سره مډېره مینه ده منځونه مې زیات نه دي روزي مې زیات نه دي رسول الله ورته ویل انت مع من احبب دا تا چې چا سره مینه قیامت کې الله تعالی هغه بسم کې روچت کی رسول الله سره مینه دومره زوره انس بن مالک فرمایي چې مسلمانان د اسلام نور څخه به هیڅ شي باندې خوشاله شوي دي لکه په دې حدیث از موږ سوچو د الله رسول سره مینه شته کې نشته یقیني شتم دي دلیل به دې معنی هغه وی زده رسول الله سره مینه ساتم ابو بکر سره مینه ساتم عمر سره مینه ساتم خو ما عملونه دي شیند لکه ابو بکر او عمر غوندي او موږ د شي وای چې موږ د ټولو سره مینه کوو د انس بن مالک سره مینه کوو سره دې چې موږ د عملونه د انس بن مالک د عمل غوندي نه دي هغه چې موږ د نبی او موږ د مشرانو سره چې هغه ابو بکر د عمر د مینه کړي موږ باید د انس سره مینه وساتو د صحابه سره مینه د الله سره مینه او د رسول سره مینه د صحابه سره مینه د اهل علم سره مینه د ایمان سره مینه د ټول مسلمانانو سره مینه د مؤمنانو سره د مینه لرل د مستقل عبادت او بندګی ده پنځم سبب علماء دا ذکر کړی دی ویو سره ځان سره سوچو کې به دا خبره وکي چې په یو طرف باندې ستاسو د نفس ته د دنیا د مال او بل طرف د محمد رسول الله رؤیت او لیدل سمو خیال چې انسان د رسول الله رؤیت لیدل هغه ډیر غوړه وګڼي کده دکانداري ومنه موږ د به برباد شو ختم دي شو چې محمد رسول الله او سکند وګورو دوی که وڅ کې موږ تاسو د خوب ارمان بسمړ شو چې به خو کې د الله نبی موږ لره شي حدیث کې راځي رسول الله فرمایي ټول په سخت دي ټول انسانانو کې مال په محبت کې اقصوک دي چې وګوري مال به اهله او ماله معنا دا چې دا مال او د اهل قربان کې خو چې ما وګوري به د انسانانو سره زما د مینه ده او وما محبت السنه د محمد رسول الله سنت سره مینه انس بن مالک فرمایي چې رسول الله فرمایلی دي ایزما بچیا وې کته قدرت لري چې سبا کې او ماقام کې خو چې سبا زړه کې د اچ سره د دوکي مسله نه وي دا کار وکا او داس ما سنت ته سوچ زما سنت سره مینه سره داس ما سره مینه وکړه او سوچ زما سره مینه سره د کان معي فی الجنه رسول الله فرمایي دغه انسان په قیامت کې زما سره په جنت کې رسول الله سره مینه دومره زوره